الوتکه کې د توقيف لومړی سفر لیکوال ناندیتا جایاراج انځورګر اوپامانیو بهاتاچاریا ژباړه درخت دانش کتابتون ویونکي ملیحه حسینی کپتان توحید جنگی الوتکه ډېره په تېزۍ سره کیڼ لور ته تاو کړه او له ایفل ټاور سره د ټکر څخه یې بچ کړه. د هغه زړه ډېر په تېزۍ سره درزېدو. پیو فرانسه په رښتیا د الوتنې لپاره سخت ځای دی. هغه دا فکر کولو چې ناڅاپه هغه یو آواز واورېدو. پیپ پیپ پیپ، دا څه و؟ آیا د دښمن په ځای کې یو یا د الوتکې ماشین کې کوم مشکل پیدا شو؟ بیپ بیپ بیپ، توحید د ساعت د زنګ په اورېدو راویښ شو. له ځانه سره یې ورو وویل، دا خو ټول یو خوب و، خو خیر، باید مایوسه نشم، نه یوه ښه ورځ ده. مورې، زه ویښ شوم، نن به په لومړي ځل الوتکه پرواز کوم. مور یې د بک زنځیر تړلو. مور یې وویل، سهار په خیر توحید. زه نن ډېره خوشحاله یم چې خور دې وینم. ډېرې میاشتې وشوې چې آریا مو بیا نه ده لیدلې. هله نو زر شه، ځان دې تیار کړه. توحید په ژوند کې په لومړي ځل هوایي ډګر ته راغلی و. هغه له خپلې مور سره مرسته وکړه ترڅو بکسونه پر یو روان ماشین کیږدي. بیا د ماشین بکسونه بیا یو بل لوی ماشین ته یوړل. یوه جدي ښځه په خاص لباس کې د ماشین تر شا ناسته وه او د کمپیوټر سکرین ته یې لیدل. کله چې توحید د کمپیوټر سکرین ولیدلو نو حیران پاتې شو. د کمپیوټر سکرین کې نه یوازې د توحید بکس ښکارېده، بلکې هر څه چې د بکس دننه وو هغه هم ښکارېدل. د هغه نوي د سپورت بوټان، د هغه دوربین او هر څه. توحید حیران حیران لیدل. ځان سره یې وویل، اکسرې ماشین سم لکه کپتان توحید یې چلوي. توحید غوښتل چې له هغې ښځې څخه یوه پوښتنه وکړي، خو مور یې منع کړ. غلی شه توحیده، دا ښځه دلته د امنیت لپاره کار کوي. هغه باید هر څه وګوري ترڅو څوک له ځانه سره الوتکې ته چاقو، توپک او داسې نور څیزونه رانه وړي. ښه به دا وي چې خپل کار ته یې پرېږدي. لږه شیبه وروسته توحید یو لوی سالون ته راغلو. د سالون دیوالونه له شیشو جوړ وو او توحید کولی شول ډېرې هغه الوتکې چې د باندې ولاړې وې وګوري. یوه الوتکه هماغه وخت د الوتلو په حال کې وه. توحید وویل، پیلوټان هم ډېره مهمه وظیفه لري که څنګه مورې؟ بلکل، لکه د بس ډریور یا د کښتۍ کپتان، دوی د ډېرو مسافرو د بې خطره سفر مسؤول دي. خور مې څومره بختوره ده، هغې په الوتکو کې څومره ډېر سفرونه کړي. زه نور هېڅ صبر نشم کولی چې لوی شم او ډېر سفرونه وکړم. مور یې وخندل، هو
آریا رښتیا هم الوتکه کې ډیر سفرونه کړي دي، خو ته خو اوس 9 کلن یې. تا لپاره خو لا ډیر وخت پاتې دی زویه. د توحید پاک شو چې خلک 8 شمېرې دروازې ته په قطار کې درېږي. هغه زموږ دروازه ده مورې، اوس نو الوتکې ته د پورته کېدو وخت دی. 10 دقیقې وروسته ټول مسافر په خپلو څوکیو کې وو او د خپلو څوکیو کمربندونه یې تړلي وو. څنګه چې الوتکې حرکت پیل کړ، توحید له کړکۍ څخه د باندې لیدل. الوتکه لومړی ډیره ورو روانه شوه، خو څو شېبو کې ډیره چټکه شوه چې د توحید چوکۍ په خوځېدو شوه. ناڅاپه د توحید د څوکۍ خوځېدل بند شول. لویه الوتکه په هوا کې وه. مورې، موږ په هوا کې یو، موږ پرواز کوو. هو، په هوا کې یو. توحید غوږ شه، هغوی اوس الوتکه کې یو اعلان کوي. د یو چا غږ د لاسپیکر څخه راغلو، یو آشنا غږ. درنو اغلو او ښاغلو، الوتکې ته ښه راغلاست. زه ستاسو کپتانه آریا یم، هغه زما لور ده.